السلام علیکم خویندې چې رنګای شي او انشاءالله چې شي په یو الله مو شی لره دا وګورو زه چې شی پخوم زرده دا مې بار هغه شپې پختن کړی و بوډا وویل او دا اوس زه چې شی پخوم زرده پخوم چاته پخوم پلو هلته پلی پېژندو پلی موږ هغه ته وایو چې پروړې کله غنم ورې پاتې سي بیا یې نه ګول ګول کیکونه جوړی پلی ایره ته به وایې پلی اوس پلو ولې اطلاع ولږله چې دشکې موږ ته نن خوږې وریجې پخې کړو بیا خو زه تیاره ناسته وم ورته لږې پخوم دا مې وراچولې اوبه یو جم وریجې دي 2 جمه اوبه لاړې لږ کې کم نیم جم چینی دا به تقریبا نیم جا لږ کې کم نوره آیل چینی نه به لږ کم آیل وراچو وړي داسې بس چې دا وخوټېږي بیا به دا رنګ ورته جوړ کړي زردې خپل رنګا به وراچه ښه سوکه سانه زرده داسې پخېږي 15 منټ چې پخه سي خو چې وریجې دې پستې والې وریجې چې سیلی بیا لږ ټایم اخلي دا مې هشه وراچول چې کله وخوټله اوس مې دا وریجې وباسلې اوبو نه چې اخیستې مې وې دا نوي فصل والې دي وریجې پنجاب رایس ته دا ورته ګوڼې مې چې کړې د هغه والې دي خو اوس بیا پته لګي دا لږ داسې خاص دغه نه پخېږي چې لږ زړې سي بیا ډېرې کوچنۍ پخېږي خو انشاءالله پلو والې به داسې خوښوي عاجزانه غریبان دغه لمر چې لګیا دي سور لمر چې 15 پلې ورته ودرولې ماشاءالله ډېر محنت کوي او دا وګورو اوس بیا زه دې ته لږ درېږه چې اوبه وچکي لږ غوندی دې باندې مې که ډکنه چیښلی به ډېرې چیښتې سي ګړوبای به سي دا ګورو دوړه چې سلل داسې لږې چې اوبه وچې کړې دا ډېرې زر اوبه وچې ډېرې زر پستېږي پنجاب رایس دي تاسو به خلک وایي کیر والی دي کچا دي خو دا چا چکلی نه دی دا چې تاسو وچکو بس بیا به دې ول فین سو ای بوځای کنه دا مې وراچول ممي جان کشمش ممیزان ریزنز دا لاړل ګورو مزدار کشلی داسې خلې والی اوس په دې نه بعد بیا زه دم ورکوم دا مې په چیشله ټکنه دا لمر سور لمر بس چې به که ګرمي چې او کله یې ستر کور دی یوکولی دا وګورو اوبه یې وچې کړې زبردست داسې خوند کوي اوس زه دم ورکوم دا مې کشمش بادام چو بادام وراچولي دي ما ویله چې ښه خوند په واخلي پلو وال دوا وکړي دا وګورو بند مې کړه اوس مې سپاسله په چیشله خو ودره داسې به وکړو دماغ به وجګړو دا ډکنه صحیح نه په راځي اوس مې صحیح وکړه صحیح که نه بر وقت دماغ استعمال بیا مې جان تعریف وکړه استغفر الله دا زه دمونه درې کوم بسم الله الرحمن الرحیم پلو ولې صبر نه کېږي اطلاع لږ لږوی لږوی چای زرده واو مزدار دی که نه زبردست ما وچکلی بیست دی بیست سافت دا وګورو فاینل لک ماشاءالله تال مې ورته ډک کړ اوس یې ورلږم ګورو تکړه یې که نه دا مې جان تر واخیستل شه کښلی مزدار پرسکون ماحول چې چای یا زرده تاسو چیرې چای زرده خوړلی کمنټ چې موږ ته ووایو اوکې جی الله حافظ جزاک الله چینل में सब्सक्राइब को और रिपोस्ट को थैंक यू अल्लाह हाफिज़